السلام علیکم پښتنو رونو اکثره پښتانه رونو دا سوال کوي چې زه سی آر او کرمینل ریکارډ سټیم سی په عدالت کې د بری سی د ریکارډ ختمول څنګه دي څنګه به ختمومه زنه په وکیلانو ته فیسان ورکوي زنه په پولیس تانو کې پیسې ورکوي زنه بیا غریبان په چیک پوسټو باندې پریشان دي چیک پوسټ باندې کال به مخته کیس ختم شوی چیک پوسټ والی بار بار تنګول ورته کوي سی آر او کرمینل ریکارډ ختمولو طریقه او سی آر او ریکارډ جوړیږي څرنګه ختمیږي یا کنه ختمیږي کله چې هم د تا کرمینل کیس جوړ سو تا به لیدلی هغه کس به لیدلی چې هغه پتانه کې د نینی د باندې ګوتیم ولګیږي د تصویرم واخیستل سي بیا کچیر دای بری سي په چالان له مخه چې بیا خو د ریکارډ ګر سره نه جوړیږي کچیر د چالان سي کیس وچلیږي ولس ورځ بعد د چالان راسي عدالت ته سي عدالت پیشانی وسی بیا د کیس وګټي اکویټل سی د بری سی با عزت بری سی بیا د ریکارډ باید سی ختم سی د غواړي چې د ما ریکارډ ختم سی د ما ریکارډ بیا نشو کیږي آنلاین او زه بری یم نو سماته پریشانی په چیک پوسټو باندې نسی جوړه کیږي سه چیک پوسټ باندې د کارت چک سی چیک پوسټ باندې د کارت سټیم کمپیوټر باندې موبایل باندې چک سی د ریکارډ بیا روان ده ختم سوی نه یا عدالت اعلان کې دته ډیکری ورکړی دی بری کړی تاسو ته اوس په کار څه د کوي بس آیا کریمینل ریکارډ ختمیږي هم کریمینل ریکارډ کتن نه ختمیږي شپېته کاله پورې کریمینل ریکارډ اپډیټ کول پکار دی ختمول ځان ته منجلس ده اپډیټ کول ځان ته منجلس ده کوم کیس دی تا جوړ سو هغه شپېته کاله پروتي خو پکار د سی اپډیټ سی اپډیټ سی د تا په شناختی کارت کمپیوټر ته چولو باندې په چک پوسټ باندې باید څنګه ریکارډ نشو کیږي نو هغه ته سی آر او اپډیټ یای ختم نه ورته یای تاسو به کوي څه کله هسي هم تا عدالت چې غتا ته آرډر ملاو سو هغه آرډر راخستل دی پتانه کې ایوو ته جمع کول دی محرر ته جمع کول دی هغه ریکارډ او هغه ریکارډ په کمپیوټر کې په دبانې اپډیټ کول دی اوس خو بد قسمتي دا ده چې زه علي له عدالت څخه ریکارډ راخلم هم پیسې غواړي هم پیسې لګیږي هم دربدره ده سیستم او بیا ستانه ته ولاړ سم تانه بیا په دیشي چې هم لماجه اپډیټس کولو باندې هم پیسې غواړي هغه ته رشوت ورکې که خوشحالي میټای ورکې هر څه نوم ورکوي هغه ځان ته خپل نوم ده ورکول دي اخلاق او تقاضا سي کې بیا به میټای نوم ورکوي د اخلاق او تقاضا ختم سينو به رشوت نوم ورکې رشوت تر غواړي ستبه ماته دا پیسې راکوي بیا به ریکارډ ختموم یو خو دا طریقه ده سیستم هم تا آرډر وسول ته برسوي هغه آرډر هغه د بریکېدا والی په کار د هغه آرډر وکیل را واخلي کې وکیل کړی کې وکیل بغیر هغه کس په خپل باندې ملزم ده که مجرم ده هغه را واخلي د تانه کې ایوو ته جمع کی محرر ته جمع کی هغه په کمپیوټر کې هغه د ستدي د ریکارډ اپډیټ کوي صدا په دې کې دا شي کې بریسو هغه ټایټل به ورسره لیکي هغه د بریکېدا به ورسره لیکي چې په دغه تاریخ باندې دای پلان کې جج باندې دای بریسو کدا کار نه وسی بیا وسه کوي بیا دا طریقه ده چې تبا درخواست ولیکي یو درخواست اسانه لفظو کې وکیل باندې ولیکي په وزانه په خپل ولیکي په ازرنویشه ولیکي وکیل دادا چې هغه ترتیب تقاضې مکمل ورپرکوي یو درخواست به ولیکل سي د علاقې اس پی په نامه باندې او لاغه سره به د تا اټیسټډ اف آی آر کاپی جمع سي ورسره وبلګوي د خپل شناختی کارت تصویر به ورسره ولګوي فوټو کاپي او د خپل سته کوم بری سوی هغه بری کېدا والی آرډر کاپی به ورسره ولګوي اټیسټډ کاپی هغه به اس پی تانه اس پی ته جمع کی اس پی ته جمع کړو هغه به آرډر کوي ایو سی آر او ته یا کوم سری کرمینل ریکارډ هغه بتانه ته اډر زی هغه د ریکارډ به اپډیټ کیږي موږ غواړو د پښتانه نه دا سوال په ما باندې بار بار ننم سلور پنځه ونیاوي دغه وسوي لماجه په ټلیفون او پر واتس اپ باندې چې زه به د ریکارډ څنګه ختموم سی هر یو ته جلا جلا جواب زور کوم نو هغه منجلس ماتم ګرانه او دوی ته هم سرزنه سر خلاصول زه هم فیډ اپ سم دا سیستم اجخه نو زه تاسو لپاره ویډیو جوړ کوم دا ویډیو زه تاسو لپاره بیا په ټیک ټاک هم واچوم بیا په یوټیوب هم واچوم او اکثر دا رنګ لیګلی ویډیو سیدي
هغه په یوټیوب چینل باندې پرتی دي. یوټیوب چینل انورجان ADV په نامه باندې دا انورجان ADV په نامه دا هغه تاسو کتلی شئ. په هغه کې ډېر ویډیو پرتی دي او زه کوشش وکوم آینده اوس مزید ډېرې ویډیو د ما په پښتو کې پرتی دي. زه به مزید ویډیو تاسو ته په پښتو کې جوړوم. ولې د اردو والی چې دي هغه وکیلان هم ډېر دي ورته هغو ته مسلې ورحل کوونې وال خلک هم ډېر دي. زه به دا کوشش کوم چې زه تاسو ته په پښتو کې په اسانه لفظو کې تاسو ته د تاسو مشکلاتو حل درښوم او تاسو له هغه څخه فایده واخلئ. الله دې تاسو پریشانیانې ختم کړي. طریقه مې در وښوله چې اول چې څه ټیم هم ته بری سي هغه د بری کېدا آرډر کاپي راخیستل دي په تانه کې جمع کول دي محرر ته ایوو ته اطلاع ورکول دي هغه ریکارډ د خپل آرډر جمع کول او هغه بعد د تا ریکارډ په هغه دستي اپډیټ کوي کنه کې اپډیټ دا د دوی غفلت ده او د موږ سیستم ته او د موږ د ادارو ته دا پکار ده چې هغه اپډیټ کولی که زه ورډم کنه ورډم که دوی چالان راوړي په هغه طریقه د آرډر کاپیانې هم ترلاسه کوي. هغه کس هغه پاکستاني دی اپډیټ کوي د د ریکارډ باید په چیک پوسټو نسی ښکارا او دوی نه غواړي چې دوی دا اپډیټ کړي. له دې واجب چیک پوسټو باندې بیا د دوی جیبونه ګرمیږي دوی رشوتونه دوی ته خرچې ملاویږي په دې شي باندې. ما تا رنګ انپړه سړی راولاړ سی هغه ته دوی دا خبره وکړي او آپ کا تو یہ کیس ہے آپ کا تو یہ مسئلہ ہے اب آپ نے یہ آپ کو بند کیا جائے گا. هغه دې غریب په جیب خپړې لګوي که 2000 ورسره یې زر بل پور اخلي ورکوي. نو یوه دا طریقه ده چې خپل آرډر کاپیان راواخله زر تر زر اټیسټډ کاپیان په تانه کې جمع کا او که نو بیا دغه کولی شي چې هغه درخواست ولیکه په اسانه لفظو کې ولیکه چې جناب SP صاحب د ما دغه کیس و چې FIR نمبر دغه و کاپي ورسره لپ ده هغه کاپي او بیا ما دا کیس وچلیدو په پلان کې جج سره د ما دغه آرډر وسول په دغه تاریخ باندې د ما په حق کې زه کویټل اسوم زه بری سوم د ما د بری کېدا آرډر کاپي هم ورسره لپته د ماشناخت کارډ هم ورسره لپته. لہذا د تا په متعلقه تانه کې د ما دا کیس د FIR درج ده تا څخه دا ریکویسټ التجا ده چې د ما دغه درخواست باندې د ما CRO کرایمینل ریکارډ اپډیټ کا. هغه SP صاحب پابند ده د تا د درخواست ماتحته ده دای به آرډر کوي خپل متعلقه تانه ته چې دغه کس دغه انسان دغه سړی دغه ملزم یا د مجرم چې تا په تانه کې پر ریکارډ کیو دغه ریکارډ اپډیټ کا. هغه ریکارډ به تا اپډیټ کیږي چې دې ته ګرځه خلاص الحمدلله پریشانی به ختمه وي. نه په چیک پوسټ باندې تا ریکارډ راځي نه په پولیس تانه کې راځي نه په مسافرخانه کې راځي نه په سکه راځي نه په سکه الله دې نه کوي. مسافرخانه کې د تا ریکارډ رالو په چیک پوسټ تا ریکارډ رالو بیا به ته څنګه ورته ثابتې بیا به ته نو بیا پورتګال ورته راړوي بیا به ته سکه کې ډېر تکړه سونش نو په کار ده غفلت به نه کوئ په دې شي باندې تاسو خپل ذمہواری په خپل ادا کړئ له ډېرو پریشانیو به بچاو شئ. د ما به کوشش هیڅ په اسانه لفظو کې تاسو ته مسله در بیانوم او تاسو ځخه کومک او د تاسو دا چې خپل ځانونه په خپل باندې باید سبق هم نه دی ویلی هم نه د مسله تاسو خپل ځان په خپل باندې محفوظ کړئ. مننه یو جهان انورجان ناصر ایڈوکیټ های کورټ پلاور کې اوسېدونکی د تاسو سره مخاطب په پښتو لفظو کې په دغه شایسته غوټه پښتو کې به خبرې سره کوم. مننه الله حافظ.